اوښکه مې تلله څڅېدله ورو ورو، اوښکه مې تلله څڅېدله ورو ورو، لاړه اخر هم لاړه، ریښې ریښې ګریوان کې جذب شوله، نه رښتیا غلط شوم، د ملغلرو کان کې جذب شوله. مننه. دا غزل دی، د دې مطلب ده چې اصلیت دی د ځان ښایه آدمزاده، اصلیت دی د ځان ښایه آدمزاده، ولې چپ یې وایه وایه آدمزاده. او دا بل شعر دی چې یا خو وخت له حواله شه چې دی بیایي، یا خو وخت له حواله شه چې دی بیایي، یا خو وخت در سره بیایه آدمزاده. مننه. یا خو وخت له حواله شه چې دی بیایي، یا خو وخت در سره بیایه آدمزاده. او دا بل شعر دی چې د سپین ګټ یوه ټوټه به درته ښکاري، د سپین ګټ یوه ټوټه به درته ښکاري، دا نږدې دنیا له ورایه آدمزاده. او دا بل شعر دی ساګر صاحب چې زړګی سا خو د لهرونو یوه لار ده، زړګی سا خو د لهرونو یوه لار ده، دغه لار تلي تر خدایه آدمزاده. مننه. زړګی سا، مننه. زړګی سا خو د لهرونو یوه لار ده، دغه لار تلي تر خدایه آدمزاده. او دا بل شعر دی چې فریخته د نور حصه ده ته د خاورې، فریخته د نور حصه ده ته د خاورې، غوره څوک شو ها فرمایه آدمزاده. مننه. فریخته د نور حصه ده ته د خاورې، غوره څوک شو ها فرمایه آدمزاده. او دا بل شعر دی چې د ادم او د هوا د سترګو توره، د ادم او د هوا د سترګو توره، دا ښایست دې ستایه ستایه آدمزاده. او دا بل شعر دی چې ورځ او شپه یعنې بیللې جواري ده، ورځ او شپه یعنې بیللې جواري ده، په ځای وایم که بې ځایه آدمزاده. مننه. او دا بل شعر دی چې غني وایي سجده ځان خاورې کول دي، غني وایي سجده ځان خاورې کول دي، خو د یار پښو کې اشنایه آدمزاده. او آدمزاده ولې ولې کډن غاړې، آدمزاده ولې ولې کډن غاړې، مزه مزه له دې سرایه آدمزاده. او مقصد چې د بریال ذهن سوالونو دی نیولی، د بریال ذهن سوالونو دی نیولی، ستا په باب له سر تر پایه آدمزاده. او اصلیت دی د ځان ښایه آدمزاده، ولې چپ یې وایه وایه آدمزاده. مننه. هغه د چا شو چرته لاړو چې زما بنو، هغه د چا شو چرته لاړو چې زما بنو، خلکو خندل خو ګورئ مونږ د خندا بنو. او قیس صاحب که غلی غلی دي کتلي راته داسې نه وی، که غلی غلی دي کتلي ورته داسې نه وی، مینان غلی غلی ځان سره لګیا بنو. غفور بابا مولا دا ستا سره چې څومره و مخلصه خلک، مولا دا ستا سره چې څومره و مخلصه خلک، که دومره ما غونده کې خر سره یې دا بنو. مولا دا ستا سره چې څومره و مخلصه خلک، که دومره ما غونده کې خر سره یې دا بنو. او نه به بیا د په سپین مخ باندې راخور شي، نه به بیا د په سپین مخ باندې راخور شي، نه به بیا د څوک په دام د زلفو ګیر شي، او نه به بیا مې بدماش یار بدماشي وکړي، نه به بیا مې بدماش یار بدماشي وکړي، او نه به بیا پولیس د کلي نه چاپیر شي. مننه جي. او ناز صاحب په شاعرۍ کې هسې یو غر او بل غر ولمه، په شاعرۍ کې هسې یو غر او بل غر ولمه، د خپل ژوندون صحیح قصه مې پکې ونه کړله، او د ژوند چندرو کې په یو وخت په مې ډېر عمر تیر کو، د ژوند چندرو کې ساقبه د ژوند چندرو کې په یو وخت په مې ډېر عمر تیر کو، پټی مې خپل که خو دمه مې پکې ونه کړله. مننه جی. مننه. د ژوند چندرو کې په یو وخت په مې ډېر عمر تیر کو، بریاله خو پټی مې خپل ښکل کو، خو دمه مې پکې ونه کړله. موږ سواتیانو ته ښکل وایو. په داسې
چا باندې مین یم چې توبه خدایا په داسې چا باندې مین یم چې توبه خدایا ذکر خو څه چې په فکر پابندي پکار ده واخله دا نوي لوپټه خو زړه مه غورځوه ستا دا زړه لوپټه ستا د لیوني پکار ده واخله دا نوي لوپټه خو زړه مه غورځوه ستا دا زړه لوپټه ستا د لیوني پکار ده ډېره مننه